د جالب واقعیتونو د چینل ګرانو میلمنو یو ځل بیا مو دې جونګړې ته هرکلی کوم. نن مو د ټولو هغو دوستانو لپاره څوک چې د مطالعې، زده کړې، مسلک او د یوې موضوع یا متن یاد ساتلو په برخه کې اړتیاوې او بوختیاوې لري، ډیره یوه مختصره خو ورته وخت کې ارزښتمنه ویډیو جوړه کړې ده. هیله ده چې تر پایه یې وګورئ او ګټه ترې واخلئ. د ذهني او پوهنیزو کارونو د برخې اکثره ګډونوال، خصوصا د مکتب زده کوونکي او د پوهنتون محصلین، د زده کړې دوه اړخونو ته ډیره پاملرنه کوي. یو اړخ یې لنډمهاله او بل یې اوږدمهاله زده کړه او یاد ساتل دي. لنډمهاله زده کړه په ځانګړي ډول د ازموینو پر مهال ډیره مطرح وي. کله چې زده کوونکي غواړي په امتحان کې د بریالیتوب لپاره تیر شوي درسونه ژر زده او د امتحان پوښتنې ځواب کړي. دوهم اړخ اوږدمهاله یادول دي. دغه یاد ساتل د هغو کسانو لپاره چې یو مسلک غوره کوي او غواړي په دغه مسلک کې کار وکړي او اړتیا لري چې اړوند معلومات او پوهه د تل لپاره ورسره پاتې شي، ډیر غټ ارزښت لري. دې ویډیو کې زه غواړم د حافظې یا یادولو په برخه کې د اروپایي څیړونکو هغه دوه مهمې تجربې او سپارښتنې در سره شریکې کړم، د کومو په مرسته چې تاسې کولای شئ هم په لنډمهال ډول ځانونه امتحانونو ته په ښه ډول چمتو کړئ او هم د حافظې د اوږدمهالې برخې په کارولو سره لازم معلومات په خپله حافظه کې داسې ځای پر ځای کړئ چې د ډیر اوږد وخت لپاره مو په یاد پاتې شي. هیله مند یم چې معلومات مو خوښ شي او ګټور کار ترې واخلئ. که غواړئ چې د جالبو واقعیتونو چینل سره په اړیکه کې پاتې شئ او نورې جالبې او ارزښتمنې ویډیوګانې هم ووینئ، نو مهرباني وکړئ او دا چینل در سره سبسکرایب کړئ. د زده کړې او حافظې اړوند څیړونکو تر یو شمیر کامیابو تجربو وروسته د لنډمهاله او اوږدمهاله زده کړې لپاره دوه دقیق روشونه، طریقې او حتی ویلی شو فرمولونه طرحه کړي دي، د کومو په مرسته چې تاسې په دواړو اړونده برخو کې خپلو هدفونو ته رسیدلی شئ. څنګه یوه موضوع ژر او د لنډمهال لپاره په یاد وساتو؟ مثلا تاسې په هر علت چې وي غواړئ یوه موضوع یا درس د لنډ وخت لپاره زده کړئ او په اوږده مهال کې ورته اړتیا نه لرئ. په دې صورت کې نو د لاندینۍ وقفه ایزې مطالعې تخنیک څخه کار واخلئ. اول، موضوع یا درس تر ممکنه حده مطالعه او تکرار کړئ. دوهم، مطالعه تم کړئ او 15 یا 40 دقیقې وروسته بیا کتاب راواخلئ او یو ځل بیا یې مطالعه کړئ. دریم ځل مطالعه او تکرار تر شپږو یا 8 ساعتونو وروسته ترسره کړئ. څلورم ځل د لومړی ځل مطالعې، یعنی هغه وخت چې د لومړی ځل لپاره مو کتاب د مطالعې لپاره راواخیست، د هغه وخت څخه پوره 24 ساعته وروسته د وروستي ځل لپاره خپل کتاب بیا راواخلئ، یو ځل بیا یې مطالعه او تکرار کړئ. تر دې وروسته تاسې په اړونده اړخ کې هر ډول ازموینې او یا هم زده کړو معلوماتو څخه د کار اخیستنې په هره بله برخه کې په بشپړ ډول چمتو یاست. د پورتنیو څلورو وقفو یا ذهني دمې کولو پر مهال تاسې ته په کار نه ده چې بیا بیا مطالعه وکړئ. برعکس، د وقفو پر مهال ځان په یو بل په یو زړه پورې کار باندې مشغول او پرېږدئ چې مغزه مو استراحت او دمه وکړي. یوازې په غوره شوي وخت کې مطالعه او زده کړه وکړئ او بس. څنګه کولای شو یو څه د اوږد مهال لپاره زده او په یاد وساتو؟
حافظې ته د ذهني توکو یا معلوماتو داسې ورکول چې د ډېرې اوږدې مودې لپاره یې په یاد کې وساتي او موږ وکولی شو د اړتیا پر وخت ترې استفاده وکړو. نو دا هم یو بل وقفایي سیستم لري چې په لاندې ډول دی. لومړی مو غوره کړی مضمون مطالعه او بیا یې یو څو ځلې نور هم تکرار کړئ. دوهم ځل تکرار یې تر شل دیرش دقیقو وروسته ترسره کړئ. دریم تکرار یې باید یوه ورځ وروسته ترسره شي. څلورم ځل یې دوه درې اونۍ وروسته تکرار کړئ. پنځم او وروستي ځل لپاره یې دوه درې میاشتې وروسته یو ځل بیا تکرار کړئ. په دې ډول نو هغه څه چې تاسې یې په دغه طریقه زده کوئ د ډېر اوږده وخت لپاره ستاسې په حافظه او ستاسې د ذهن په اختیار کې ساتل کیږي. هر ځل چې د منظمو وقفو وروسته تاسې بیا د اړوند توکو زده کولو او یاد ساتلو ته راستنیږئ نو ستاسې ماغزه پوهیږي چې دغه سکالو تاسو ته مهمه ده او په همدې بنیادی حافظې ته د یادولو او یاد ساتلو حکم ورکوي.